ستا په سپین رخسار چې می نظر ولګېدو د ستا په سپین رخسار چې می نظر ولګېدو د زړه تور تیارو باندې منور ولګېدو واه ډیر زبردست ستا په سپین رخسار چې می نظر ولګېدو د زړه تور تیارو باندې منور ولګېدو سپین مخ دې بلګېدل د ټول کلی جنکو کې او ناصاب چې نظر می په ګودر ولګېدو ډیر خدای ډیر زبردست ډیر زبردست سپین مخ دې بلګېدل د ټول کلی جنکو کې او ناصاب چې نظر می په ګودر ولګېدو هیڅ کله به دې معاف نکړم غیار ادم ووره اها هیڅ کله به دې معاف نکړم غیار ادم ووره مکروه نظر کستا په خبر ولګېدو ډیر زبردست دا یو پیر بیا و یار مننه کوم هیڅ کله به دې معاف نکړم غیار ادم ووره او مکروه نظر کستا په خبر ولګېدو جانان دې خاص لره خپل دې یو په دوشوه اها جانان ډیر خایس لري خپل دی په دوه شو او چې خال دی د لنډۍ زنې په سر ولګي ډیر زبردست ډیر اعلی ډیر بچي بس خواري وکړه او نشي تماشه پرېګ دا بس یې بچي بس خواري وکړه نشي تماشه پرېګ دا د کندي زوی تعلیم وکړو نوکرو لګي دو ډیر خد ډیر زنه مننه کوم او ټوټې شو منګې او لیلا ډیر ورته جړل ټوټي شومنګي او لیلا ډیر ورته جړل او خطا گزار مې وکړو برابر ولګي دو ډیر زبردست ډیر حد یار او حجی براتوای خلک دی له خززما حجیب راتوای خلک دی له خززما او ک یو زل کابینه می چکرو لګي دو ډیر خ ډیر اعلی ډیر زبردست مننه او عرب ستادیر شکر دی حلال رزق دی راکړو عرب ستادیر شکر دی حلال رزق دی راکړو پوره مشو دیاړي بیا مازی ګرو لګي دو واه ډیر خ ډیر او مختدا سیدا چی مثال وایي یارا د نظر غشه دی ډیر پزړه ظالم دی یارا د نظر غشه دی ډیر پزړه ظالم دی زخمی کړو لګل چی پزی ګرو لګي واه ډیر خ ګل سی بو تاسو یو جهان مننه کو چې تاسو لا پدې ناصافي کې دومره ټایم راکو یقینا مینوالو چې دا کوم شاعري وشو دا واستاسو ډیره زیاته خوشي وي باران نره نره باران وريږي په خبر کې دې ټیم کې او ډېر خپل موسم نو ګل صاحب را سره پدې موقع باندې می راګیر کو ماچ مینوالو سره با تاسو کوم لیک دی هغه شعر کو نو جی مینوالو دراتون کې ویډیو پورې مان سره حق مصدق تا سراد فرحت الله ګل راکې اجازه چرتم چې خاد آباد خوشاله بریالي اوسئ مونږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ د لوی الله په امان.